السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د انګلیسي ژبې د ګرامر د 500 ټریکی کوېسچنز بلې ویډیو ته ښه راغلاست. په دغه ویډیو کې موږ د 1 نه تر 40مې پوښتنې پورې ځوابوو. نو راځو 1 پوښتنې ته. 1 پوښتنه په داسې شکل ده چې is fish a regular noun or irregular noun؟ آیا fish کلمه regular noun دی که irregular دی؟ باقاعده نوم دی که بې قاعده نوم دی؟ یعنی د اس او ای اس سره جمع کیږي یا نه جمع کیږي؟ نو کله چې fish ماهی لپاره استعمال کو نو جمع حالت به هم فش وي، یعنی ای اس به ورسره نه اضافه کوو. زه وایم چې I was fishing and I caught 5 fish. ما ماهیان نیول او ما 5 ماهیان ونیول. I caught 5 fish. 5 fishes به نه وایي. 1 fish, 2 fish, 3 fish, 4 fish, 5 fish. یعنی ای اس ناخلی irregular noun دی. کتابونو کې شاید تاسو fishes کلمه ووینئ چې ای اس ورسره اضافه شوی وي. نو کله چې د ماهیانو ډولونو په اړه باندې غږیږو نو هلته بیا ریګولر ناون دی، ای اس ورسره اضافه کوو. لکه ډولفین د ماهي یو ډول دی، شارک چې دی دا بل ډول دی، دغه رقم چې دی سټار فش دا بل ډول دی. نو کله چې د ماهیانو د ډولونو په اړه غږیږو بیا به فشز وایو، او کله چې د تعداد په اړه غږیږو بیا به فش وایو، یعنی بیا به ورسره ای اس نه اضافه کیږي. نو 2 fish, 3 fish, 4 fish, 5 fish, 11 fish داسې به وایو، ای اس به ورسره نه اضافه کوو. 2 پوښتنه داسې ده چې what subject pronoun is used instead of the noun الله سبحانه وتعالی؟ د الله کلمې لپاره کوم پروناون مونږ استعمال کو؟ کله چې مونږ یو ټاپک وایو، کله چې یو لیکنه کوو او د الله کلمه استعمال شي نو هر جمله کې خو بیا مونږ دا ناون نشو ریپیټ کولی. نو د الله لپاره باید کوم پروناون مونږ استعمال کو ترڅو د دې ناون د ریپیټیشن مخه ونیول شي؟ نو د الله لپاره به مونږ هی کلمه استعمالو. دلته خبره دا ده چې په پښتو ژبه کې مونږ عمومي ضمیر چې لرو هغه دی هغه. اوس د هغه کلمه مونږ د نارینه لپاره استعمالو، ښځینه لپاره استعمالو. لکه زه هم هغه زما ورور دی، هغه زما خور ده. د هغه کلمه نارینه او ښځینه دواړو لپاره راځي. حتی حیواناتو لپاره هم مونږ هغه کلمه استعمالو. مونږ وایو چې هغه ډیر ښه پیشو دی، یعنی یا وایم چې هغه چې د ماسته خوښوي یو حیوان ته راجي شي. شیانو لپاره هم هغه استعمالو، ځایونو لپاره هم هغه استعمالو. یعنی عمومي ضمیر په پښتو ژبه کې هغه دی. انګلیسي ته چې کله راشو بیا انګلیسي کې عمومي ضمیر چې دی هغه هی دی. یعنی موږ به یوازې داسې نه وایو چې دا نارینهو لپاره استعمالیږي، دا عمومي ضمیر دی. هی موږ استعمالو د ټولو ژوندي موجوداتو لپاره. بیا د ښځینهو لپاره پکې خاص شي کلمه استعمالو. نو دا چې د الله کلمه ښځینه جنډر نه دی نو موږ به ورته عمومي ضمیر استعمالو چې عمومي ضمیر په هی او شي کې هی دی. نو چې کله هم تاسو د الله په اړه باندې لیکنه کوئ، یو ټاپک وایي، نو د الله کلمې د تکرار د مخنیوي لپاره تاسو باید هی کلمه استعمال کړئ. 33 پوښتنه داسې ده چې can we use he and she for animals؟ آیا د حیواناتو لپاره هی او شي استعمالولی شو؟ نو جواب دا دی چې هو. حیواناتو کې هم چې کله د نارینه حیوان په اړه باندې غږیږو هی به ورته استعمالو، او که د ښځینه حیوان لپاره موږ باید شي استعمال کو. د نارینه حیوان په اړه غږیږو هی به ورته استعمالو، د ښځینه حیوان لپاره به شي ضمیر استعمالو. کله که تاسو د جنډر په اړه باندې نه پوهیږئ نو بیا ښه خبره دا ده چې اټ استعمال کوئ. د حیواناتو لپاره اټ هم استعمالولی شي او هی شي هم استعمالولی شي. یا تاسو عموما اټ استعمالوئ، تاسو نشئ کولی چې هغه جنډر وپېژنئ د نارینه دی که ښځینه دی. یو خو ځینې ښکاره معلوم دي چې هغه کوم نارینه دی کوم ښځینه دی، کوم باندې چې نه پوهېږئ اټ ورته استعمال کوئ. که بل چا استعمال کړ ورته نو تاسو باید په دې پوه شئ چې هی او شي د حیواناتو لپاره استعمالیږي او غلط نه دی. 34 پوښتنه داسې ده چې how can we know the object in a sentence easily؟ څنګه په جمله کې object په اسانۍ سره پیژندلی شو؟ نو د object چې دي یو څو خصوصیات دي. اول دا چې object به د verb نه وروسته استعمالیږي. دوهم دا چې object به یا noun یا به pronoun وي یا به دې ته ورته وي. دې ته ورته معنا ده چې یا به noun phrase وي، یا به چې دی noun clause وي، یا به gerund وي، یا به infinitive وي، یا به gerund phrase وي، یا به infinitive phrase وي. بل کله چې تاسو verb ته راورسېدلی، جمله لولئ، verb پورې چې راورسېدلی نو دلته ودرېږئ، ځان نه 2 پوښتنې وکړئ. what whom؟ که داسې لغت پکې و چې د what یا د whom پوښتنې ځواب ورکړ دا object دی، او که داسې لغت نه و چې د وټ یا هو پوښتنې ځواب ورکړي دا object نه دی. د ویر پوښتنې ځواب ورکړي، د هاو پوښتنې ځواب ورکړي، د وین پوښتنې ځواب ورکړي، دا به بیا adverbs وي، دا به object نه وي موږ سره. لکه مثال زه وایم چې
he talks loudly. he talks loudly کله چې ته verb ته راورسېدلې چې he talks دلته ودرېږه ځان نه پوښتنه وکړه د loudly کلمه د کومې پوښتنې ځواب ورکوي he talks how څه رقم خبرې کوي loudly نو دا loudly د how پوښتنې ځواب ورکوي نو تاسو باید پوه شئ چې دغه loudly کلمه object نه دی یا زه وایم چې he went where he went whom اوس دا whom object دی یا نه دی نو دا د what یا د whom پوښتنې ځواب نه ورکوي he went where whom نو دا adverb دی یا زه وایم چې he lives in جلال آباد city آیا په دې کې object شته یا نشته تاسو وایئ چې جلال آباد city دې کې object دی نو نه دلته ګوره ځان نه پوښتنه وکړي چې he lives where in جلال آباد city نو دا in جلال آباد city adverb شو او که زه داسې وایم چې Ali studies English at Aryana Professional Academy Ali studies what Ali studies English دا English د word پوښتنې ځواب ورکوي او noun دی عمل receive کوي نو دا object دی was at Aryana Professional Academy د where پوښتنې ځواب ورکوي دا پکې adverb شو نو چې کله تاسو غواړئ object پیدا کړئ verb پورې راورسېدلی داسې لغت پیدا کړئ چې د what یا د who پوښتنې د what یا د whom پوښتنې ځواب ورکړي چې د what یا د whom پوښتنې ځواب ورکړل دا object دی که داسې لغت پکې د where پوښتنې ځواب ورکړي د how پوښتنې ځواب ورکړي د when پوښتنې ځواب ورکړي د where پوښتنې ځواب ورکړي دا به بیا adverbs دي دا به objects نه وي question number 35 when we show possession with two nouns in the same sentence which noun takes apostrophe s کله چې په یو جمله کې د دوه نومونو لپاره موږ ملکیت ښایو نو apostrophe s باید د کوم نوم سره استعمال کو apostrophe s مونږه د مختلفو اهدافو لپاره استعمالو چې په رائټینګ کې د دې یوسیج ویل کېږي بیا یو استعمال د apostrophe s دا دی چې د نوم سره استعمال کو د ملکیت لپاره د معنا ورکوي لکه علي شو علیز د علي احمد شو احمد معنا د احمد apostrophe s په اخر کې ورکو ملکیت ښیي نو که چېرته دوه نومونه راشي په دې دوه نومونو کې اوس زه ملکیت خایم نو apostrophe s آیا باید د اول نوم سره استعمال کم دوهم سره استعمال کم که د دواړو سره استعمال کم لکه زه وایم چې د علي او د احمد ورونه علي and Ahmad's brothers داسې وایم که داسې وایم Ali's and Ahmad brothers که دواړو سره apostrophe استعمال کم چې Ali's and Ahmad's brothers کوم یو به سم وي دلته دوه حالات دي که چېرته مونږ ملکیت خایو یا ریلیشنشپ خایو د یو چا یا د یو څه او دا د هر یو نفر بیل وي نو بیا به apostrophe s د دواړو سره استعمالو لکه زه وایم د علي او د احمد ورونه او دواړه ورونه بیل دي یعنی علي او احمد په خپل منځ کې سره ورونه نه دي د علي ورونه بیل د احمد ورونه بیل نو په دې حالت کې به apostrophe s دواړو نومونو سره استعمالیږي نو کله چې زه وایم چې Ali's and Ahmad's brothers د دې معنا دا ده چې علي او احمد دواړه سره ورونه نه دي د علي ورونه او د احمد ورونه یعنی علي او احمد بیل نفر دي د احمد ورونه هم یادوم د علي ورونه هم یادوم نو دا ملکیت موږ د ورونو خایو ریلیشنشپ اوس دغه ریلیشنشپ چې خایو د دواړو بیل دي نو بیا به apostrophe s هم بیل راځي او کله چې د دواړو مشترک وي یعنی علي او احمد خپل منځ کې ورونه دي او د دې ورونه زه یادوم نو بیا به داسې وایم چې علي and Ahmad's brothers apostrophe s په د اخرني نوم سره راځي یا زه وایم بل مثال کې چې جواد and Zaid's car د جواد او د زید موټر نو که موټر د دواړو مشترک دی بیا به صرف د وروستني سره apostrophe s راشي جواد and Zaid's car او که د دواړو موټر بیل یادوم نو بیا به داسې وایم چې جواد and Zaid's cars بیا به cars هم جمع راځي بیا هلته مفرد نشي راتلی ځکه د دوه نفرو بیل ملکیت دی او بیل ملکیت لپاره دواړو سره چې apostrophe s بیل استعمالیږي نو مطلب نوم هم جمع دی دوه بیل شیان شو نو هلته به حتما چې د دواړو لپاره بیل ملکیت وي نو بیا به جمع نوم استعمالیږي مفرد باندې استعمالیږي شپږ دېرشمه پوښتنه داسې ده چې can we say children's آیا children's ویلی شو نو دلته هم دوه حالات دي که چېرته موږ جمع حالت په اړه غږیږو داسې وایو چې ماشومان نو بیا اس ته ضرورت نشته ځکه children کلمه خپله پلورل دی یو ماشوم ته ویلی کېږي child او د یو نه زیات ماشومان ته ویلی کېږي children اس نه غیر irregular noun دی اما کله چې د ملکیت په اړه غږیږو نو بیا ویلی شو children's خو په لیکلو کې په آخر کې به apostrophe s راځي او په سپیکینګ کې به په children's کلمه پسې ډایرکټ یو ناون استعمالیږي تر څو ملکیت وښیي لکه زه وایم چې children's behavior د ماشومانو رویه دلته به apostrophe s لګول کېږي په دې حالت کې s استعمالولی شو چې کله apostrophe ورسره وي او ملکیت ښیي او که نارمل جمع حالت وایو نو بیا به s نه ورکوو
بیا به صرف children کلمه وایو معنا یې ده ماشومان. و دېرشمه پوښتنه داسې ده چې how can we easily understand object باندې څنګه په اسانۍ سره پوه شو. نو د دې په اړه باندې مونږ بحث وکړ چې کله تاسو verb پورې راورسېدلئ نو دلته ځان نه د what یا د whom پوښتنه وکړئ. که داسې لغت پکې وي چې د what یا د whom پوښتنې ځواب ورکړي دا object دی، که د what یا د whom پوښتنې ځواب ورنکړي دا object نه دی. د where پوښتنې ځواب ورکړي، د how پوښتنې ځواب ورکړي، د when پوښتنې ځواب ورکړي، دا به بیا adverb وي، دا به object نه وي. لکه مثال کې زه وایم چې he speaks English fast. he speaks English fast کې اوس کله چې وایم he speaks دلته ځان نه پوښتنه وکړئ he speaks what he speaks English نو دا English پکې object شو and how سره کوم وای fast کلمه پکې adverb شو او English چې دا پکې object شو. د چې verb پورې راورسېدلې د ځان نه د what یا د whom پوښتنې دا دوه پوښتنې ځان نه وکړي. که داسې لغت پکې وي چې د what یا د whom پوښتنې ځواب ورکړي object دی، که د what یا د whom پوښتنې ځواب ورنکړي دا object نه دی، بل object به noun یا pronoun وي یا به دې ته ورته لکه noun phrase وي، noun clause وي، gerund وي، gerund phrase وي، infinitive وي، infinitive phrase وي، دا شیان object کېدلی شي. اته دېرشمه پوښتنه داسې ده چې what do we use the pronoun it for. it pronoun موږ د څه شي لپاره استعمالوو؟ هم subject pronoun دی هم object pronoun دی. it د څه شي لپاره استعمال کو؟ نو it چې دی دا موږ د شیانو لپاره استعمالو، بې جانه شیانو لپاره، حیواناتو لپاره استعمالو، د ځایونو لپاره استعمالو، دغه رقم د ټایم لپاره استعمالو. it چې دی دا د ماشوم لپاره هم استعمالو. یو ماشوم دی په جنډر نه پوهیږي نو ته ورته کولی شي it استعمال کړي چې it is a cute baby. it ورته استعمال شو، جنډر باندې کله نه پوهیږي. دغه رقم مونږ کولی شو د یو چا جنډر په اړه باندې نه پوهیږي، مطلب یو څوک دروازه وایي نو ته کولی شي ووایي چې who is it. who is it معنا دا څوک دی، ځکه تا ته پته نه لګي نارینه دی که ښځینه دی. په هغه حالت کې هم ته کولی شي چې it استعمال کړي. نو مختلف حالاتو لپاره مونږ it استعمالولی شو. یوازې دا نه چې شیانو لپاره it استعمالو او بس. نو د شیانو لپاره هم استعمالولی شو، حیواناتو لپاره هم استعمالولی شو، ماشوم لپاره او حتی یو نفر لپاره هم استعمالولی شو کله چې د پکچر په اړه غږیږو. لکه زه چې it is my brother. it is my brother جمله صحیح ده. کله چې زه د عکس په اړه غږیږم چې دا زما ورور دی یعنی په دې عکس کې نو بیا کولی شو د یو شخص لپاره هم it کلمه استعمال کړو. نهه دېرشمه پوښتنه داسې ده چې د دوه جملو کې کومه یوه سمه ده. it is my pens they are my pens. pens په اړه غږیږو it ورته استعمال کړو که they ورته استعمال کړو. نو ګورئ دغه they چې دی دا یوازې د هغوی یا د دوی معنا نه ورکوي. they معنا هغوی یا دوی یا دا یا دغه یا هغه معنا ورکوي کله چې شیانو لپاره استعمال شي. نو کله چې د بېجانه شیانو یا د حیواناتو په اړه غږیږو که یو دانې it به ورته استعمالو، خو که د یو نه زیات شو بیا به ورته they استعمالو، بیا به ورته it نه استعمالو. او معنا به یې داسې نه چې هغوی زما قلمونه دي، معنا به یې داسې چې هغه زما قلمونه دي یا دا زما قلمونه دي. نو د شیانو لپاره او حیواناتو لپاره چې د یو نه زیات شي بیا به they استعمالو، it به نه استعمالو. نو it is my pens دا غلط دی، they are my pens دا صحیح دی، دا زما قلمونه دي. pens د یو نه زیات شو نو they به ورته استعمال کړو. که څوک وایي چې these او those به ورته استعمال کړو نو these او those اشاروي ضمایر دي، هغه خپل د استعمال ځای نه لري، په هغې کې مفرد او جمع بیل دي او subject pronouns کې singular او plural بیل دي. نو په subject pronouns کې باید موږ ورته they استعمال کړو چې کله شیان د یو نه زیات وي، چې یو دانې بیا ورته it استعمالوو. څلوېښتمه پوښتنه داسې ده چې are WH question words pronouns or we just call them WH question words. WH question words چې دي آیا دا pronouns دي لکه what کلمه، which کلمه، who، whom، whose، where، why، when. دا WH question words دي که دا pronouns دي. نو ګورئ دغه کوم 9 WH question words چې دي دې ته موږ WH question words په دې اساس باندې وایو چې دا د W یا د H سره شروع وي. داسې به نه وایو چې د WH سره شروع وي یا د W سره شروع وي یا د H سره، ځکه how کلمه چې ده دا هم WH question word دی. how long، how much، how many دا WH question words دي. WH question phrases چې کله ورسره بل لغت هم راشي. اوس how WH question word دی نو تاسو که داسې ووایئ چې د W او H سره شروع وي نو دا خو WH سره نه دی شروع. نو داسې به وایي چې WH question words یا د W سره شروع وي یا د H سره شروع وي، پوښتنه ورسره کېږي، د پوښتنو لغاتونه دي. دا خو د دې د جوړښت په اساس باندې شو. اوس دا چې کله په جمله کې استعمالیږي دا به یو مشخص فنکشن لري. نو WH question words چې دي یا به pronouns وي یا به adjectives وي او یا به adverbs وي. دغه درې functions لري چې په دې کې pronouns کوم کوم دي. what کلمه دا pronoun دی، which pronoun دی، who pronoun دی، whom pronoun دی او whose pronoun دی. دا هغه وخت کې pronouns دي چې کله په دې پسې نوم استعمال نشي، لکه what is your name، what do you like، دا pronoun شو. په دې کې 3 لغاتونه بیا adjectives دي، یو what، بل which او بل whose.
یعنی کوم پسې چې ډایرکټ ناون استعمالیږي دا بیا انټراګریب ایڈجکټیوز دي په اولډ فیشن ګرامر کې په نوي ګرامر کې دته چې دی ډیټرمینرز ویل کېږي انټراګریب ډیټرمینرز چې ناون پسې کله راشي لکه زم چې what country have you visited چې دلته what د which معنا ورکوي کوم هیواد تا وزټ کړی دی کوم هیوادونه تا وزټ کړي دي نو what کلمه which کلمه او whose دا ایڈجکټیوز دي چې کله ورپسې ناون راشي چې کله ورپسې ناون رانشي دا پروناونز دي او who او whom دا هم پروناونز دي د دې نه غیر why کلمه where کلمه how کلمه when کلمه دا adverbs دي نو د WH questions ورته هغه وخت کې مونږ وایو چې د جوړښت په اساس باندې وته وایو په جمله کې به حتما یو فنکشن لري ځکه مونږ پارټس اف سپیچ تعریف داسې کوو چې د انګلیسي ژبې ټول لغاتونه د چې ټول لغاتونو شدام پکې راغلل نو دا به حتما ځان ته یو مشخص فنکشن لري نو دا رسې پوښتنه ده چې ته یو چا نه پوښتنه کوې چې ته مسلمان یې که افغان یې نو به تا ته ځواب کې وایي چې دواړه صحیح ده نو مطلب د نیشنلټي په اساس باندې افغان د ریلیجن په اساس باندې مسلمان نو دا رقم دا د جوړښت په اساس باندې WH question words دي د فنکشن په اساس باندې یا به ایڈجکټیو وي یا به پروناون وي یا به ایڈورب نظر استعمال تا دا و زمونږ لس نورې پوښتنې نو که تاسو ته زمونږ معلومات مفید وي او په زړه پورې وي زمونږ چینل سره سبسکرایب کړئ ویډیوګانې ته نور ورسوئ تھینک یو ویری مچ تر بلې ویډیو د الله پامان